گونه سپین او تور غم او خادي خور او ورور ما او تا جوړیږو نه منګه دواړه اوبه او اور پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې ښه نو نور ستا منیر چې وسکي نو پروت وي ټوله شپه نسکو بسم الله الرحمن الرحیم پروګرام خو تاسو وران کو خو سراج لاله ته په کتابونو باندې مبارکي وایم او یو څو شعرونه درته وایم بیا به زم بس کړم ښه پام چې په ما غلط ګمان ونه کې لکه ضرور در غاړې وتی یما پام چې په ما غلط ګمان ونه کې لکه ضرور در غاړې وتی یما لکه بچی مې غېږ کې ونیولې لکه د مور در غاړې وتی یما داسې ړنګ بنګ به مې قبول کې که نه داسې خور ور در غاړې وتی یما داسې ړنګ بنګ به مې قبول کې که نه داسې خور ور در غاړې وتی یما مړه نو تا خو ځان ته نه پرېښودم زه په وچ زور در غاړې وتی یما عشقه په سر مې خپل پلو ونیسه عشقه سرتور در غاړې وتی یما دا په تصویر د قید اعظم جنگ دی نه یم پکې دا د دینار او د درهم جنگ دی نه یم پکې او دا د دې خلکو د دې غرونو سره مینه نه ده دا د دې خلکو په موسم جنگ دی نه یم پکې دا د دې خلکو د دې غرونو سره مینه نه ده دا د دې خلکو په موسم جنگ دی نه یم پکې په ما خپل حسن لکه ګرمه سیکه مسسوه د سترګو جنگ که محترم جنگ دی نه یم پکې سر ته ووایم یاره نو خو رانه تاسو راته ووایئ چې هغه لکه لاچي په هره خوا ماته ده جوړ حوصله مې په رښتیا ماته ده او زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپل اسکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپل اسکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده ستا په قدم تا سره نشم تللی یا منیر جانه زما سا ماته ده یو څو ټپه یې درته کوم او بیا بس کوه ښه ماښام دقه راته رنگ دی وخلی وارخطایی چې د زړه غلی نو باچایې یا چې په نصیب کې بد چایې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دی رنګ سپین دی نه دی سترګې غټې دي نه سترګې غټې دي نه پشړق باران دی خالی وران دی موسمی حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی یا پلارې د نیم کلي دهقان دی لوري پڼې د غالګي پخپو کوینه او پخپو کوینه داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړ لمر وخلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی یما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه د لوړو غرونو په سر ګرځه زه وږی تږی نه هر ګرځه ګریوان شلېدلی بهر ګرځه یا دا مرور ګرځه کمی رضا کړې د هندوې زوی به یما او زوی به یما نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا له لاړه یا چې پیر بابا له تلک دیوان بابا له لاړه چې پیر بابا له تلک دیوان بابا له لاړه بس یاره وبه زور مې نشته زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي یا په جینې باندې پیریان دي خو هندوان دي
په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي او زه پې ګران یم په ما ګران دي په ما ګرانه زه پې ګران یم په ما ګران دي په ما ګرانه ستا غمونه مې یاران دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې دوی هم بلکل ستا په شان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي او دا یاران دي ماران دي دا به یې وخورې دا یاران دي ماران دي دا به یې وخورې و د منیر سره روان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان زه د خپل زړه منم زه د هیڅ چا نه منم ته باچا خان نه منې زه جوزه تا نه منم که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه منم که څه جایزه وي نو د سور کافر هم منم خو ناجایزه ګورې د خپل دادا نه منم مسلمانۍ ته مې حیرانه شوله یوه هندو مسلمانه شوله د هرکلي انداز مې داسې و چې په واپس تګ باندې خپیمانه شوله هلک د ایسو نشي ووجه جینۍ را خلاصه له زندانه شوله ډېره مننه منیر جان لالا ټول موضوع ته درخواست دی چې اوس برای کرم